د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو سلام او ښې چارې. زه بریالی ساحل یم او تاسې بدلون خپرونه ګورئ. په نننۍ خپرونه کې راسره د کابل محترم والي صاحب شیخ الحدیث مولوي ندامحمد ندیم میلمه دی. له ده سره به د کابل په اړوندو موضوعاتو خبرې او بحث ولرو. ښاغلی والي صاحب، په سر کې درته ښه راغلاست وایم. خیر اوسئ، مننه. تاسې جمع الله پاک اجر درکړي چې موږ ته مو وخت راکړي تر څو د خپلو هیوادوالو سره د کابل متعلق سجریانات شریکو ستاسو د لارې. ډېره زیاته مننه. په سر کې خپرونه به داسې پیل کړو چې که د وروستیو تحولاتو او لاسته راوړنو په اړه لږ رڼا واچوي. کابل ولایت د افغانستان مرکز دی، بلکې د افغانستان زړه دی. دلته ډېر څه کول پکار دي. موږ هم الحمدلله چې دلته د مسؤول په حیث باندې راغلي یو، نو په مختلفو طرفونو کې مو کار روان کړی دی چې هغه انکشافي طرف یې یو طرف دی او د مځکو د غصب د مخنیوي طرف یې بل طرف دی او د علمای کرامو متنفذینو مخورو سره تعلقات رابطې او مشورې دا بل طرف دی. په دې ټولو طرفو کې الحمدلله ښه لاسته راوړنې لرو. ډېرې مځکې د غاصبینو د زورواکانو د لاس څخه اخیستل شوي دي. د امیر المؤمنین صاحب د خاص فرمان پر اساس باندې چې څو ادارې په هغه کې سره شریکې کړې وې چې مشترک به دغه د مځکو غصب مخنیوی کوي، د ولایت مقام پکې داخل و، د مالداری او کرنې وزارت مقام پکې داخل و، او ښاروالي پکې داخله و، عدلیه پکې داخله و، ستره محکمه پکې داخله و. نو دا د غصب مخنیوی هم روان دی او د ولس د متنفذینو سره علمای کرامو سره مشورې و غونډې لرو. همداسې د امنیت په برخه کې ښې لاسته راوړنې لرو. نو ډېر مثبت بدلونونه خبره د غصب یاده شوه. ښاغلی والي صاحب، پخپله دغه کسان چې ځمکې غصب کړې وي دا هم نیول شوي دي، د قانون منګولو ته سپارل شوي دي؟ دغه د غصب په مسله کې په اول قدم کې کوشش دا روان دی چې هغه چا چې د عمارت پر مځکو باندې یا د دولت پر مځکو باندې ښارګوټې جوړ کړي دي او په سلهاوو په لسګونو جریبه مځکې غصب کړي دي، په اول قدم کې د دغه مځکو تثبیت روان دی. دا تثبیت سی پلا دا د زورواکانو د لاسه وخیږي. په دوام قدم کې به ان شاء الله هغه پړاو ته داخليږو. ډېره زیاته مننه. والي صاحب، کابل یو مرکزي ولایت دی، نو دا هم جوته ده چې د حکومت د نورو څوکیو تر اغېزې لاندې دی. تاسو څومره توانېدلی یاست چې دغه چتر مات او چارې په سمه او ځانګړې توګه مخته یوسئ؟ کابل ولایت واقعیت دی چې دا شل کاله جریان کې چې دلته اشغالګر حاکم و، د هغو ګوډاګیان حاکم و، دا ولایت یې صرف یو سمبولیک حیثیت درلودی. زه چې ولایت ته رالم، پخپله دا د ولایت چې کومه ودانۍ ده دا دومره یو بکفایتي او بې نظمۍ سره مخ وه چې اتیا دانې یوازې کانټینر ما د دې ولایت د مقامه څخه ټول کړي دي. نه د اوبو نظام، نه د برق نظام، نه د اوتاکو نظام، د صفایي او نظافت نظام یې ټول ګډوډ. نو ما چې دغه وضعیت ته وکته دا مې برداشت شو چې دلته دا ولایت صرف په نامه ولایت پاتې شوی دی. نو کوم چې هغه د ولایت حیثیت دی هغه نه دی ورکړل شوی شل کال جریان کې. نو دا مې اعظم اراده وکړه د یو مسؤول په صفت باندې چې دا ولایت باید ولایت شي. زه خو د افغانستان مرکز دی او بل کچیرې موږ هم په داسې یو حالت کې قرار ولرو چې د دې نه متاثر شو چې دلته وزارتونه دي، دلته وړپړي چارواکي دي، موږ هم دغه سي بجراته پاتې سو. دا د کابل د ولس حقوق به دغه سي پاتې وي. نه به د سړک طرف ته توجه کیږي، نه به برق ته توجه کیږي، نه به اوبو ته توجه کیږي، نه به نظافت ته توجه کیږي. نو موږ به په دې فکر کې یو چې وزارتونه دلته موجود دي، هغه متوجه دي. وزارتونه هر وزارت په خپل تشکیل کې څلور دېرش ولایت لري، نو هغه ځانګړې پاملرنه د مرکز ته نشي کولای. نو دا مو اراده وکړه چې باید کابل ته د یو مهم ولایت، بلکې د افغانستان د زړه حیثیت ورکول شي. الحمدلله په دې ډګر کې تر اوسه پورې کامیاب یو. د پخوا په پرتله څومره توپیر راغلی دی والي صاحب؟ څومره مثبت تغییر راغلی؟ الحمدلله مثبت تغییر دا دی چې کوم ریاستونه چې ولایت په چوکاټ کې لري، نور ولایتونه، هغه ریاستونه ټول هم انګسي ویلي د ولایت په اتحاد کې راغلي دي. د هغو د چارو تعقیب او مراقبت روان دی، هغو ته هدایت ورکول کیږي او د مربوطه وزارت د اصولو مطابق هغه چارې مخته روانې دي. چې په دې کې یو ځانګړې پرمختیا زه درته ووایم، هغه دا دی چې دلته د شکردرې ولسوالۍ کې د شاه عروس په نامه بند چې مهم بند دی، کلیدي بند دی، د دغه بند کار مکمل خلاص دی. په سل کې 90% خلاص شو، خو چونکې د هغه ځای کې چې موږ ورغلو هغه ساحه مو وکتله د نږدې څخه، کار یې په یو جزي شي باندې منده و. هغه کم کورونه چې د بند په نس کې موجود وه، دغه کورونه انتقال صرف یو بلې علاقې ته په کار و، هغه علاقه هم تعین شوې وه.
بیا موږ دغه محترم مربوطه وزارتو ته خبره وکړه، ریاستو ته خبره وکړه، هغه کار عملی روان سو چې په ډیر لند وخت کې به ان شاء الله دغه پروژه بشپړ سي او دا کار به روان سي. متاسفانه په سږ کال کې هم موږ څخه په ډیر اندازه باندې اوبه دغه ځای یې ولاړلې، که اوس دا بند کار خلاص وای دا اوبه به ټول د کابل د ښاریانو دپاره د آماده وای، خدمت به ځینې اخیستل شوی وای، د نلونو په سلسله باندې دغسې باغونو مځکو ته به رسېدلي وای. نو انشاءالله مثبت تغیرات ډیر په مخ کې لرو، امید ملا پاک ته ډیر دي او دا سلسله بیخي نسته چې دلته چې دا ولایت وزارتونه متاثرې. الحمدلله متقابل احترام په اسلامي امارت کې شته، بل دا مشران ملګري دي په اصولو په نظام باندې پوهېږي، یوه ذره ستونزه نه لرو، امید مو ډېر شته چې الله تعالی به مو ښه نصرت وکړي، کارونه به د کابل د پرمخ لاړ شي نور. ډېره زیاته مننه والي صاحب. کابل یو پرنفوسه ولایت ده، دلته د بېلابېلو ولایتونو نه خلک میش دي، د نوموړي ولایت د لا ښه نظم او سمون لپاره کوم پلانونه تر لاس لاندې لري؟ کابل ولایت واقعا پرنفوسه ولایت دی، تقریبا 6 میلیونه وګړي پکې اوسېږي زیات کم، او ګڼه ګڼو رش هم پکې زیات دی، مشکلات هم پکې ډېر دي. نو په دغه سلسله کې هم موږ کوشش روان کړی دی د شهري نظم په نامه باندې یو کمیټه مو تشکیل کړې ده چې په هغه کې ترانسپورت دی، ښاروالي ده، ولایت مقام دی، امنیه قومندانی ده، دا مختلف ادارې پکې داخلي دي چې دغه د بې نظمۍ مخه هم ونیسي او راتلونکي کې هم د خلکو د هوسایۍ لپاره یو ښه تګلاره جوړه کړي. او نور هم کوشش مو دا دی چې دلته کابل کې د لارو د خلاصولو، د خلکو د ستونزو د حل لپاره، د امنیت په طرف کې په دې ټولو طرفو کې ښه پلانونه او ترتیبونه ولرو، نو اختر په تیرېدو به انشاءالله دا وضعیت نور هم تغیر پیدا کړي. محترم والي صاحب، د خلکو رضایت هم ډېر اړین دی، خلک څومره رضایت لري ستاسې له کار؟ خلک الحمدلله دلته چې اوس موږ خو چې د چا سره لیدلی دي، یا دا زموږ د کار طریقه هم داسې ده چې دروازې مو د ولس پر مخ باندې خلاصې دي، که مسکین دی، که خان دی، که معیوب دی، که جوړ دی، هر څوک کولای شي چې خپل مشکل زموږ سره شریک کړي. خو دغه چا چا څه چې اورم الحمدلله ولس خوشحاله دي، کارکردګۍ زه خوشحاله دي، هغه کوم وضعیت مثبت تغیر شوی. په دې برخه کې د خلکو همکاري هم شته دلته تاسو سره؟ بلې بلې، پوره همکاري شته. د خلکو همکاري دا ده چې موږ څو ورځې مخکې دغه صنعتي پارکو فابریکې چې دي دغه ته یو سفر درلودی، دغه څه مو لیدنه وکړله، ډېر ماشاءالله ښه پرمختګ شوی و، د ولس لپاره د خدمت ښه زمینه برابره شوی و، او ملګرو خلکو ته مو ډاډ ورکړي، د پاپیرکو مسؤلینو ته په زرګونو هیوادوال په خدمت باندې مصروف و. نو هغه هیوادوالو چې موږ د دې کم نږدې تعلقات روابط سوه، بیا یې هغو د ډاډو د اطمینان او د رضایت سلسله دا ده چې په زرګونو بېوزو دپاره یې زموږ سره همکاري وکړله، نقدي کومک یې هم راسره وکړي، مواد یې هم راکړله. هغه سلسله موږ د مساکین او غرباو سره شروع کړې ده. ډېره زیاته مننه په مرستو باندې به هم راشو. خو دلته یو بل موضوع چې ډېره مهمه موضوع ده ښاغلی والي صاحب، هغه د امنیت موضوع ده. پخوا ټولو ته دا جوته ده چې امنیتي وضعیت ډېر د اندېښنې وړ و. تاسې د ښار اوسنی امنیتي وضعیت څنګه ارزوئ او په ټوله کې که ووایو د امنیتي ارګانونو سره ستاسې همغږي څنګه ده؟ کابل خو لکه مخکې چې یادولی اوسول غټ ولایت دی، پرنفوسه ولایت دی، او د مختلفو ولایتو خلک پکې اوسېږي، او یو غټ تغیر راغلی دی، مسته نظام تللی دی، بل نظام راغلی دی. په ابتدا کې څه ناڅه ستونزې موجودې وې، د اختطاف او غلا او د بعضې سیاسي حرکات و. الحمدلله د وخت په تیرېدلو باندې د امنیتي ملګرو په پوره هاند کوشش باندې دلته پوره بدلون راغلی دی. ډېرې لاسته راوړنې لرو، اختطافګر نیول شوي دي، غله نیول شوي دي، هغه څوک چې د عمارت د موټرو د عمارت د جامع څخه استفاده کول عملا د غلا سره یو ځای نیول شوي دي. نو اوس تقریبا په سل کې 80% امنیت تامین دی، وضعیت برابر دی، داسې خاص ستونزه نشته، او د امنیتي ارګانو سره زموږ د دې تعلق او تعامل بیخي د اطمینان او د ډاډ وړ دی. سل په سل کې یوه ستونزه مابین کې نشته چې څه هدایت ورته کوو، که د استخباراتو ملګري دي، که د امنیه قومندانۍ ملګري دي، په پوره اطاعت کې دي، خبره مني، کومه نیمګړتیا چې هغه پر وخت باندې حلیږي. ډېره مننه خبره یې ولی صاحب. په دې وروستیو کې دغه امنیتي کومې پېښې چې رامنځته شوې، د خلکو ذهنیتونه یې هم داسې مخشوش کړي دي، د دې خلکو لپاره ستاسې ډاډ څه ده؟ دغه سلسله کې چې دا کومې پېښې اوس موږ د دې توقع نه کوو چې دا زموږ دښمن به داسې نااهله یي، دومره به بې کفایته یي چې د ماشوم و د حافظ و د مدرسې و د مکتب هیڅ خیال نه ساتي.
نو آینده د پاره مو تصامیم جدي تصامیم نیولې دي چې ټول هغه مراکز که مدارس دي که مکاتب دي که مساجد دي د امنیت هم پوره توجه کړې ده. نو هیوادوالو ته پوره ډاډ ورکوو او موجوده چې کومې واقعات پیښ شوي دي په هغه تړه هم الحمدلله ډېرې لاسته راوړنې لرو. ډېر مشکوک وو، هغه متهم کسان نیول شوي دي. الله تعالی ته امید شته چې آینده کې به دا شی نه تکرارېږي. خو بیا هم دښمن دی خارجي کړي د خوا څخه خلک تشویق کېږي دې چارو ته. دا مبارزه به تر یو وخته روانه وي. خو دا یو شی ورته وایو د مخالفینو ته چې ګورې ستاسې چرکیات زموږ چرکیات ډېر فرق سره لري. موږ چې چرکې کوله د الله تعالی نصرت راسره ملګری وو. تاسې چرکې کوئ، تاسې د چا دپاره یې کوئ، د چا په مقابل کې کوئ، د کوم نظام سره جنګېږي. نو انشاءالله دا به الله تعالی ټول زموږ د مجاهدینو په لاس باندې خونسا کوي او انشاءالله امید مسته چې دغه ستونزې به په لنډ وخت کې الله تعالی جل جلاله مکملې ختمې کړي. ولس ته ډاډ ورکوو. پوره ډېره زیاته مننه ښاغلی والي صاحب. پخوا لویې وړې پروژې وې چې زموږ ډېری د هیوادوال چې هغوی هم پکې بوخت وو. د اسلامي امارت له راتګ سره داسې ډېری پروژې چې هغه وي هغه ټکنۍ شوې. دغه پروژې بیا پیل شوې دي او که نه وي د پیل لپاره کوم پلانونه ترلاسه لنیل؟ بلې، و د اسلامي امارت په راتګ سره واقعیت داسې دي چې دا پروژې ودرېدلې، توقف شولې. تقریبا 800 پروژې شاوخوا کابل ولسوالۍ مرکز کې موجودې دي، وړې او غټې پروژې. خو دا د درېدلو وجه همدا وه چې دا اکثره د خارجي تمویل سره تړلې وې. هغه تمویل خو اوس بند شو. نو اسلامي امارات اوس تصمیم دا دی چې هغه پروژې چې په سل کې 80% کار بشپړ شوی هغه به د خپل بودیجې څخه مالیې وزارت ته خوا څخه تمویلېږي، دا کار به بشپړ کېږي. او هغه پاتې پروژې چې کار یې ډېر پاتې دی هغه هم دغسې نه پرېږدو. هغه ته هم اسلامي امارت تصمیم نیولی دی چې هغه به هم د وخت په تېرېدلو د خپلې بودیجې څخه انشاءالله تکمیلېږي، پوره کېږي به. ډېره زیاته مننه والي صاحب. کابل چې د افغانستان پایتخت او زړه یادېږي، دغه ولایت باید په بیارغونه کې او په نورو چارو کې باید بېساری وای. غواړم دغه وپوښتم چې کوم ځانګړی پلان تاسې ورته لرئ تر څو؟ بلې، او کابل ولایت خو مخکې مې یاداوري اوس مهم ولایت دی. څو میاشت مخکې موږ یو پروژه افتتاح کړله د پرمختیایي او انکشافي کمیټې په نامه باندې چې د اقتصاد ریاست یې د نظم چارې په مخه وړي، مشرۍ یې خپله ولایت مقام کوي. په دې کې د هغه انکشافي ریاستونه ټول پکې داخل دي. بلکل. نو هغه شپږ په هغه کې بیا تقریبا شپږ کمیټې نورې جوړې شولې. یو د سکتور خصوصي دغه باندې نامه باندې، بل زراعت او انکشاف، بل د صحت تغذیه په نامه، معارف او کلتور او د زیربنا په نامه. دغه شپږ کمیټې فعاله شولې چې دا به آینده دپاره د کابل د لا ښکلا او د کابل د لا جوړېدو دپاره به انشاءالله دا کار کوي. موږ به د دې چارې تعقیبوو. دوی به د خپل مربوطه وزارت څخه هڅه برنامې چې لري هغه به راخي، پر وخت باندې به تطبیق کوي. نو پلان مو انشاءالله شته. امید شته چې په دې برخه کې هم ښه پرمختګ ولرو. ډېره زیاته مننه ښاغلی والي صاحب. خنډونه فعلاً ستاسې په لاره کې خنډونه څه دي، نیمګړتیاوې څه دي چې هغه باید پوره شي؟ موږ یوازنی مشکل چې لرو هغه دا دی چې په نوي حالت کې یو بودیجه مو تر اوسه پورې دغه د انکشافي بودیجه هغه تر اوسه پورې تصویب شوې نه ده. په دغه طرف کې څه ناڅه مشکلات شته، د اقتصادي مشکلات. هغه هم انشاءالله اسلامي امارت عزم کړی دی چې دغه وطن د جوړولو او د لارو سړکونو د برکو اوبو په دغه سلسله کې چې کارونه په ښه طریقه مخته لاړ شي. نو یوازې دا د بودیجې مشکل دی، هغه هم انشاءالله په لنډ وخت کې تصویب شي. مشران په دې باندې مصروف دي. نور خاص مشکل نه لرو، الحمدلله. ټول ملګري مو مسلکي ملګري دي، کار ته آماده دي. تقریبا څومره وخت به ونیسي ښاغلی والي صاحب تر څو دغه ستونزې حل شي؟ داسې دقیق معلومات خو نه راته کېږي. هغه د مشرانو په تصویب پورې اړه لري. دوی به خپل طریقه او کار ته ګوري. نو خو ما درته وویل چې نوی تحول دی. اته میاشتې د نظام تېرې شوي دي. په اته میاشت کې اوس هم ډېر څه شوي دي نسبت پخوانیو ادارو ته چې وګورې. په دغسې لږ وخت کې دومره ډېر کار، بیخي یو کرامت دی د اسلامي امارت. ډېره زیاته مننه ښاغلی والي صاحب. د بیکارۍ یوه ډېره مهمه ستونزه چې زموږ ډېری هیوادوال ورسره لاس او ګرېوان دي. پخوا داسې لویې او وړې پروژې وې چې د بهرنیو ادارو له لورې دا تمویلېدې، هغوی ملاتړ کوو. د دغه پروژو د بیا پیلېدو یا
لدغو بهرنیو ادارو سره تاسو ناست لری یا لری لیدی؟ بله، دلته یو نما سره او د نورو مؤسساتو ټولنو سره چې د افغانستان لپاره د انکشافي کارونه په لاس کې لري. بله، دغه سره مناسب سوي دي او دا وعده را کړی چې هغه پروژې چې زموږ د خواته میلیدلې اوس درېدلې دي، هغه به بیرته مجددا د سره څه شروع کوو، پر هغه باندې به کار روان وو. نو امید شته چې هغه طرف کې هم کار روان شي، د دې بېکاریو د بېوزلۍ مخه ونیول شي، افغانان په کارو باندې مصروف شي. دا سلسله به انشاءالله مخته لاړ شي. اوس هم داسې پروژې شته دي چې چارې روانې وي او فعالیت کوي؟ پلان خو دما چې د بندې شا وروسته خبره درته وکړله، دا روانه ده. د انکشافي اتحاد ډېرې پروژې روانې دي په ولسوالیو کې، او هغه چې درته ومې ویله چې په سل کې 80% کار بشپړ شوی، 40% پاتې وي. هغه هم په دغسې وضعیت کې دی چې په لنډو شپو کې به مخته ځي. په پروژو کې څومره خلکو ته د کار زمینه برابره ده؟ خلک څومره پکې مصروف دي؟ والي صاحب، خلک به زیات پکې مصروف وي، خو دقیق تعداد یې ماته نه معلومېږي چې هغه مو جدارې ستونزې پوښتنه نه ده کړې دي. یو بله موضوع ښاغلی والي صاحب، چې موږ او تاسو یې هم شاهدان یو، د مرستو خبره ده، هغه بشري مرستې چې افغانستان ته راغلې. اوس هم ډېری داسې موږ هېوادوال دي چې د دغو مرستو د ویش نه راضي نه دي. دوی وایي چې دا دغه پروسه یا دغه بهیر چې ده دا په شفاف ډول مخته نه ځي. په دې اړه غواړم ستاسو نظر واورم. په دې سلسله کې د اقتصاد محترم وزارت هغه یو پلان او ترتیب لري چې د کابل په ولایت کې د کابل د اقتصاد ریاست د خوا څخه دغه چارو ته ښه توجه سوی ده. یو طریقه او پلان او طرز ورته جوړ سوی دی د هرې ولسوالۍ او د هرې حوزې دپاره، به خپل چې کوم شی سهم یې حق کېږي هغه به ورته رسېږي. دغه ستونزې چې هېوادوال یادوي هغه به انشاءالله حلیږي. دا مشکل ته پوره متوجه یو. ډېره ښه. ښاغلی والي صاحب، اوس یو بله موضوع هم ده. زموږ ښاریان چې دي په ډېری مواردو کې که هغه ښاري نظم ده، امنیت ده، همداراز د نرخونو لوړوالی چې دوی دغه نیوکه کې یو شکایت کوي، وایي چې اوس هم مثلا په ښارونو کې چې وګوري خوراکي توکي چې دي نرخونه یې ډېر لوړ دي. همدغسې دغه ښاري نظم چې ده، دا هم لا تر اوسه نه ده منظم شوی. په دغه برخه کې تاسو کوم ګامونه پورته کړي دي او باید څه ترسره شي؟ د ښاري نظم په والا باندې ما مخکې درته وویله چې موږ د ښاري نظم دپاره یو کمیټه لرو چې په هغه کې ښاروالي وو، ترافیک وو، ترانسپورټ وو، او خپل ولایت مقام امنیه قمانداني ټول پکې دخیل دي او عملا په کار باندې مصروف دي. دا تر ډېره حده پورې مثبت بدلونونه راغلي دي، خو چونکې دلته رشوې ازدحام ډېر دی، نو په تدریج باندې به دا مشکلات حلیږي. او د نرخونو په حواله باندې پر دې پر یو طرحه باندې کار روان دی. بار بار مو دا هېوادوالو ته خبر هم کړی دی چې تاسې د غریبانو مسکینانو سره څه رعایت وکړئ، توصیه مو ورته کړې ده. موږ هم کوشش دا دی چې دا مسله دې ته ونه رسېږي چې په دغه مسله کې یا څوک بنجانېږي یا چاته جزا ورکول کېږي. په اول قدم کې دا کوشش مو دی چې خبره د توصیې او د وینا د لارې حل شي. که بیا نه حلېږي، دوام صورت کې موږ اقدام ته خامخا مجبور یو، ځکه دا مظلومانو دفاع زموږ حق دی، موږ مسؤلیت دی چې باید ویکو. نو په دغه حواله باندې که د موټرانو کرایې دي، که د دوکاندارانو د نرخنامې دي، یا ټولو ته مو توصیه بیا هم دا خبره ورته کوو چې د خپل هېوادوالو خیال دې وساتي. نو هر څوک په خپل بخش کې مکلف دی. والي صاحب، دغه دوکانداران په خپله چې دوی هم دا وایي چې دغه کوم نرخونه چې موږ ته راکول کېږي دا زموږ له وسې نه پورته دي، دا کار موږ نه شو کولی. دغه مسله کې څه خبره دې کړې وه چې هلته کوم نرخ چې په حیرتان بندر کې تعینېږي په هغه نرخ باندې دلته موږ راشی نه شو دغه کولی پاسولی. بیا مو داسې لازم وبلله چې ښاروالۍ سره خبر وکړو چې د دې یو نماینده هم هلته وي چې دلته د دوکاندارانو وضعیت او حالت ته هم وګوري. نو هلته به د ښاروالۍ نماینده هم وي، هغه تعین د نرخ چې کېږي دغه د ښار وضعیت ته په کتلو سره به کېږي، د دوکاندارانو وضعیت ته په کتلو باندې به کېږي. داسې هم نه کوو چې په هغه نرخ باندې دې شی ورکړي چې د دې مس ګټه نه وي پکښې، که دوی خو هم دغسې هېوادوالي وطنوالي مشکلات لري. هغه کې هم انشاءالله ترتیب روان دی، ملګري ورته متوجه دي. ډېر ښه. ښاغلی والي صاحب، په تېر نظام کې موږ ټول متوجه وو چې والي صاحب به چې وو هغه به په دوربین کې هم خلکو نه لیده، او خلکو به تل همدغه شکایت درلوده چې یو ځینو مواردو کې کله ګره ښکاره شو، یعنی خلکو ته نه شکایت کو. تاسې د ملي ټلویزیون له لارې دغه خلکو ته څومره ډاډ ورکولی شئ چې څومره به وکولی شئ د دوی دغه شته ستونزې چې دي دا ورته حل کړو؟ موږ الحمدلله د اسلامي امارت مزاج داسې جوړ دی او په خپلو مو هم دا تکل و عزم دی
چې د هیوادوالو سره په نږدې پاتې شو په مجالسو کې ورسره واوسېږو ستونزو ته یې د نږدې رسېدګي وکړو. دا اوس موږ دا یو سلسله شروع کړې ده، دا ولسوالۍ ته سفرونه کوو. په دغه سفرو کې په اول قدم کې د مخورو علماو مسؤلینو سره لیدنه کوو، همداسې د بعضې حوزو سره مو کتنه کړې ده. اوس مو تصمیم دا دی چې د اختر نه بعد د الله تعالی په نصرت باندې په هر ولسوالۍ کې د زرګونو خلکو په مجلس کې راښکاره سو، مشکلات یې واورو، ستونزې یې واورو، ستونزو ته یې رسېدګي وکړو. او دا اطمینان ورکوم ټولو د کابل هیوادوالو ته چې ستاسې د هرې ستونزې حل چې په ما باندې کېږي هغه زما مکلفیت دی، مسؤلیت مې دی، او غفلت د ځان دپاره ګناه بولم. زه به پوره کوشش کوم، دروازه به مو انشاءالله ستاسې پر مخ خلاص وي. یوازې داسې نه چې تاسې ولایت مقام ته رسېدګي وکړئ، بلکې موږ بس یو بل ابتکار وکړي، یو دوه هیات متعین کړل، یو ملکي هیات بل نظامي هیات. په ملکي هیات کې محاکم و، حقوق و، ولایت مقام و، استخبارات و، امنیه قومندانی و. هلته یې د خلکو سره، د علماو سره، د متنفذینو سره وکتله، د دې شته ستونزې یې وارزولې، زموږ سره یې شریکه کړه، په هغه کې مو لازم اقدامات وکړل. بعضې ستونزې چې ورې حلېدلې هلته یې هغه هیئت حل کړي. ډېره زیاته مننه ښاغلی والي صاحب. وروستۍ پوښتنه ډېر په لنډو ټکو کې، درنو هیوادوالو ته څه پیغام لري؟ درنو هیوادوالو ته مو دا پیغام دی چې افغانستان څلوېښت کاله تقریبا دا دی په دغه جنګونو، کړاوونو، مشکلاتو کې راګیر دی. د دې دپاره چې یو هوسا او ارام ژوند ولرو، او د شریعت په چوکاټ کې د اسلامي نظام تر چتر لاندې زندګي ولرو، کوشش دا وکړي چې د خپل نظام پوره حمایه وکړي، د نظام سره ودرېږي. هغه څوک چې هغه ستاسې امنیت تر خرابوي، او یا هغه څوک چې اختطاب کوي یا غلا کوي، دغسې نا اهله خلکو ته په خپلو بغلو کې ځای مه ورکوي. او که د دې په اړه باندې څه معلومات یې د مربوطه اداراتو سره یې شریک کړي، هغه به رسیدګي ورته وکړي. او نور به انشاءالله زموږ دا عهد دی، دا موعده ده چې د خپل ولس خدمت په اخلاص باندې وکړو. ټول هیوادوال ورته محترم دي، پر هیڅ هیوادوال باندې ځان ته ترجیح نه ورکوو، هر څوک تر ځان بالا بولو. موږ به په خدمت کې یو چې څه یې د دې غوښتنه انشاءالله موږ به سر سترګو هغه قبولوي. ډېره زیاته مننه دا چې خپرونې ته راغلی او زموږ بلنه مو منله. درنو کتونکو، له تاسو نه هم مننه کوو چې تر دې دمه له موږ سره وئ. تر بیا، د خدای په امان.